لکه تو سه تا چپات اشتا چه د گرین جرگی مختلف وقتن فوقتن میتینگی نکیجی او پدا که چکی می من ایشوز بی اغا منبیس کیجی اغا متعلق فیصله کیجی دنن تو ستا پات اشتا هن چه نن د گرین جرگی کی میتینگ وشا پاکیر صاحب ارغل ایلای لسرا نور مشرون وی دوتا د گرین جرگی پا دفتر بنه وشا ده غدا فیصله وکلا چه چونکه ده کوبلخیل چکی ما دی مسئله دو پنات وزیرستان کې دغه چونکې وقتاً فوقتاً په داخل باندې تکلیف تیریږي دغه د مشکلاتو باندې بالکل ګورنمنټ غور نه کو نه د دې د خبرې وروي نو د دغه ګرین جرګې کې کمیټي دا فیصله وکړه چې نن تاریخ ته د دغه ځوی نه راونیږي که ایزه په نه بجې او شپو په نارت وزیرستان کې وي په سبو په 11 بجې به نو ورته په کابلخیل په خورا باندې غټه جلساوي اعلان کړی هم دو ان شاء الله تعالی ورته د فقیر صاحب زیارتو کیږي ان شاء الله تعالی چې څومره سوت نارته وغیرہ چې څومره کومینه دي دو ټول پکې موجود وي هم ورسره ټول پښتون ته ټول بشر دوست خلق ته دا سول دای مینات دای چې د دې په دښښ ګډین وکی او هغه پالیسی چې د خلق د پوره هیڅ غان لري او هیڅ خلک د مشکلات په حواله سره هیڅ داسې فیصلې نه کیږي چې هغه د خلک په مفاد کې وي خلک دلته به کوره کیږي خلک مځکې ډیبیږي د سوینا کورینه باندې دلته خلک بد شوی دی یغې متبادل دې د هیڅ باغای نه دی کړی بلکې میژ دا ورته وایي چې میژ به خلک به کوره کوامه او ورسره چې کیم په غا خیسور کشي ماتړ کې ولا پاتې خادو هغه ته ویل چې هغه پاتې خو کې په پاتې خانه بعد بیا میژ کوبلخیل خو ورته دریمي ورته د خپل قوت مظاهره کړي نو زه فقیر صاحب ته وایم چې دغه متعلق دی کوم ته پیغام ورکوم بس موږ په کوم ته دا پیغام دی چې په دا ورځ باندې چې څومره د شپته زره دی چې دا د کوم د ګرډ جرګې شپته زره ټینګه شوي دو و دا ټول ته د مو اپیل دی چې تاسو د کوبلخیل او خور ته په نم تاریخ باندې ځونی نه رسوئ په لسم تاریخ باندې ورته ستره په نه بجو په نم تاریخ او په نه بجې دغ ځي نه راونیږي او په لسم تاریخ شپه ورته وي په شوه باندې شوه په کیر څه په دې باندې ورته بیا په لسم تاریخ باندې سبو جلساوي ستره جلساوي اته ټول ځونی نه ورسوئ امیر هغه خلک ته سپیشل دا ودی چې څوک په دا مرکه ته دونر ورسوي هغه خلک د خدای کېرینه په دین په دنیا په نکمه دي سړي باندې ابود کو چې څوک دنیا نر ورسوي.